زمانو سلیم افریدی دی وزیر در آدم خیل نه تعلق ساتما او اسلام آباد کې اوسېږم او ما بی ایس سی ایس اکرا یونیورسٹی کراچی نه کړی دی. اصل کې زما هوبی چې کوم دی ټراولینګ حوالے سره دی او زه غواړم چې ټراولینګ حوالے سره چې دی زه بار ملکونو وګورم، دغه کلچر وګورم، دغه خلک وګورم، دغه چې دی دستور وګورم چې خلک څه کوي څه نه کوي، دغه سری سری نو ریسنټلی چې زه تلی وم ملیشیا ته او ان شاء الله اوس مې ترکی ته بیا اراده ده. دینه پیره زه ترکی ته تلی یم، ملیشیا ته تلی یم، تالینډ ته تلی یم، هغې ته تلی یم، دوبۍ ته تللی یم، اذربایجان ته تللی یم، باکو ته تللی یم. فرق دومره ښکاره شو چې لایک اوس چې دی هر سړي ته خپل وطن خو ډېر خوږ وي، ډېر ګران وي. نو مونږ په وطن کښې خو هم د لږ اوس که کمپیر کړو د بهر ملکونو چې څونه ملکونه ما کتلي دي هغې حوالې سره زمونږ ملک خو د بیخي د چا نه کم نه دی په اکسپورټ امپورټ کې مطلب هر یو شیز کې چې خوراک کې هغې کې ایون ډېر خلک داسې دي چې زه ډېر زیات ملکونو تللی یم، هلته پاکستاني فوډس ډېر زیات خلک خوښوي، هلته پاکستاني فوډس خوري. ایون چې زه بهر تللی یم نو ما زیاده سر فوکس چې کوم دی د اغزې کنټریز باندې نه ده کړی خوراک باندې، څونه چې ما د خپل ملک وله خوراک باندې هلته کړی دی. فرق دا معلومیږي ما ته چې فرق الموسټ چې دی ډسپلن کې فرق معلومیږي او د خلکو کې فرق معلومیږي، د خلکو خبرو کې لهجې کې فرق معلومیږي او داسې ډېر شیزونه دي هغې کې لایک مونږ وایو چې ډریسنګ کې معلومیږي، هغې کې معلومیږي اور مطلب ډیلی روټین کې چې معلومیږي حساب سره چې مونږ وګورو. زما دا دی چې زه خپل یو کلچر پروموټ کړم، یو خپل د پاکستان کې چې زمونږ څونه شیزونه لایک خپل وطن چې دی هلته بهر ملکونو کې پروموټ کړم چې ټراولینګ دپاره زم هلته ولاګینګ کوم، یوټیوب چینل مې جوړ کړی دی هغې باندې زه ولاګینګ کوم، خلک ډېر زیات خلکو ته کانفیډنس پیدا کوم. د ما چې کوم سبا ینګ یوت وره خلک دي زه غواړم چې دا خلک چې کوم دي دا په خپلو خپو باندې ودرېږي، ځان له چې بهر هلته چې څونه خلک دا نن سبا زه وایم دا خلک چې زمونږ پاکستانیان هلته جابس کوي هغه کوي. نو چې یو ما ته چې یو اپورچونیټي ملاو شوی دی چې خلک مې خوښوي او زما داسې غټ پلیټفارم دی چې خلک زما فالوورز دي، نو زه خلکو ته دا ویل یو بهر ملک چې کوم خلک کوي دا زه ایز ا آن میډیا ډسکرایب کول غواړم خلکو ته چې خلک دا هغه وګوري، دا انوایرمنټ وګوري، دا شیونه وګوري، دا هغه وګوري، دینه لطف اندوز والی او په دو شیونو کې لږ انټرسټ پیدا کړي. ولې چې زه غواړم چې خلک چې کوم دی کوم خلک کارونه چې دلته کوي زه غواړم چې هغه کوشش وکړي چې بهر نه زده کړي. ولې یو ټول له پیله خدای چې په دې کې به تاسو ته کانفیډنس ډېر زیات پیدا کیږي او زه غواړم چې ینګ یوت انکریج کړم چې دی هغې ته راشي بار ټراولینګ په خپله باندې کوي. دا ټراول ایجنټس نه چې کوم دي دا بچ چې ځان له په خپله باندې چې دی امبیسی کې ډاکومنټس سبمټ کوي، ځان له ویزه په خپله باندې الي، هر څه په خپله باندې کولی شي، هر سړی هر څه په خپله باندې کولی شي که هغه وغواړي. نو چې څونه ملکونه ما کتلي دي الموسټ ټول ملکونو دپاره ما خپله ویزې اپلای کړي دي، خپل امبیسی ته تللی یم، خپله ډاکومنټس مې ورته سبمټ کړي دي او بل دا دی چې زه آنلاین چې کوم ملک ته هم زما هغې آنلاین ریکوایرمنټس ګورم چې کوم ملک ته کوم څه څه ریکوایرمنټس غواړي څه څه غواړي هغې حساب سره ډاکومنټس ورته تیار کړم، امبیسی کې جمع کړم او ماشاءالله زما ټراویل اسټریم لږه ښه روانه ده. سټارټنګ کې زه لږ افکورس سټارټنګ لږ هغې مشکلې لږ نو هغې نه پس دا دی چې سړی یو دو ملکونو ټرایانی ونی کانفیډنس ډېر زیات پیدا شي. نن سبا چې کوم دا خلک ګوري هغو ته صرف زه دا پیغام ورکوم ینګ یوت ته دا نور چې څوم خلک ګوري زه دا وایم چې پلیز فوکس خپل ځان باندې فوکس وکړي او خپل ځان باندې هر څه چې کوي ځان له په خپله باندې وکړي اور ولې چې هر څه انسان په خپله باندې کولی شي. نن چې زه دلته یو ناس یم تاسو ته انټرویو در کوم نو دا ما دې نه پیله ډېر زیات په ژوند کې چې دی هغه خپل هر رقم چې هغه حالات ما فیس کړی دي نو حالات نه سړی ډېر زیات مضبوطه شي هر څه زده شي. نن الحمدلله ما کې دونه کانفیډنس دی چې ځان له چې دی هر یو کار په خپله کوم. زه غواړم چې چا په خبرو هغو کې هر سړی خپل د زړه منی د زړه اوری او د زړه منی او ځان کې کانفیډنس پیدا کړي چې تاسو کې کانفیډنس وي که نه تاسو هر ملک ته تللی شئ هر یو کار کولی شئ. خیر دی که ستاسو اکسنټ لکه ستاسو امریکا ته هغه ته لاړ شئ که هغه ځي اکسنټ ستاسو نه نو پرابلم بټ تاسو کې کانفیډنس وي او تاسو خبره کولی شئ صحیح نو آی تھنک اټس ګوډ فار یو. زه به دا پیغام دینه پیله هم انټرویو کې ما دا خبره کړې وه زه دا ویل غواړم چې اسماعیل بھائی چې نن سبا چې کوم خلک دا شارټ کټ لارې اختیاروي که نه دا یو ټیمه پورې شارټ ټیمه پورې خلک ریمبر ساتي ټول عمر دپاره نه ساتي. نو زه غواړم چې خیر دی که یو شي کې فیمس کېدو کې تاسو اوږده ټیم لګي لانګ ټایم لګي پرابلم نشته خو کم از کم هغه به تاسو چې دی ټول عمر دپاره خلک بیا یادوي خو تاسو دا شارټ کټ لارې اختیار کړي. نن سبا تاسو کتی شئ سوشل میډیا باندې ډېر زیات خلکو پیجونه جوړ کړي دي یو
بل ته ګوري شارټ کټ لارې نو دینه دا دی چې یو خو هغه خپل پرسنالټی خارغي خلکو ته او دینه پس د دوی چې کوم کنزل چې بیډ کمنټس راځي نو فیملی طرف ته هم خلک بیا کنزل کی هغه کې نو دیس یو کس بیا پورا هغه ډسټرب کی مطلب پورا خپل انوایرمنټ ډسټرب کی خپل فیملی بیک گراؤنڈ هم ډسټرب کی نو نه غواړم چې کوم سړی چې دی یو پراپر چلی دی نو زه غواړم چې یو سټیپ بائی سټیپ کار وکړي که په دې سوشل میډیا کې ځان کا انوالو کوي او ځان فیمس کول غواړي نو سټیپ بائی سټیپ چې دی